سلامونا ولي الله. اسا نه دې بوکا څوک نه استای دا څه دې تصویر دې لگا ولې کته اوس جام شوی دا تصویر می لگول یو منټ یو منټ کیمری ته کی کم یو منټ اوس یس پتی مال تا ترالم اپ پر مال تشناب ته نشی کیمری ته خخ کاری نه کیمری ته کی من کټ کی ناشته ونو کمبل کی اوس پرتا ای نو له خلک په کم ځای کی نه په کټ کی نه نو کمبل کی پرتا ایم قسم دې کمبل کی سړی سره خخ کاری سدی ما شاء الله نن خخ کاری مالی سرو جامو کې یس یس ډیر خخ خدو خدو ولولا یا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله ولولا ما ته کمبل کې سي ما لم تا کې ما وا چولو دا سدي دا سدي و چې چل غو نه کوي یار صدقه دې دا سونه مې دې دا ودرګه معنی نومیر شو یوسف جان وای دا سدی ګوتی ورولای شم تی چل خو نه کوي چا خو نه وای دا نشپاتې دي سرجی دا د سواد دی وای دا خربوزې دا د افغانستان دی ماشاءالله څنګه یې خای زه خایم ته خای ولا مریم تا چې دا ماکس اچول خو ماشاءالله خو له ډیره بدرنګ ده الله زه ډیر بدرنګې ما نه نه خوله دې لکه بدرنګه شوې ما دې خدای لکه زمونږ د کلي کاسه د سړي زامن چې دا څه شی دي نه زه ډېر بدرنګې ما نه خدای دې نه کې چې ته بدرنګې وایې د وخت د زمانې سره ورس په ورس تا نه وادي ورې د زړه جوراب جوړېږي خو نه باید کمال او جمال دې سوچونه کې وادي ورې د بس غلط طرف ته سوچونه کې غلط لار خپرانه کې په سم لار دې الله وادي ورې روانه کې په سم وادي ورې سمبل کې چې سړی پروتي او ځان له انسان فکر او سوچ سړی ډیر خراب وي شیطان ور سره سمدستي ځان مرګره کوي دې جون برباد وي بلې دوم نه دنیا کې اوس ځان له زندگی کو آ ها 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 یقین مې نشي زما په دې خبره په ځان باندې شک خشي اے دا چې یار دا و چې بلا اله الا الله محمد رسول الله ګره خانه کعبه مې قسمه ما ته پته د مخ کې مزه مو مخ کې نوي و سنگلې ما ته پته ده و سنگلې مخ کې نو مخ کې دا دې را دې ټول ما دې ترایس ترایس لیکي وې تو والی یاس حلیل هلو والی هلو والی